Assalamualaikum. Welcome to Isaf Khan Ambition. Was among second layer shuru ko first layer jab se complete the second layer ki among da ke barabar zameen se easy ki kam kitai ye agbadi side the ji agbadi side the ji was among da rashu orange of blue orange of blue zameen se raja orange da blue re da bamun da sanga khijo da bamun da orange re da agbadi side the ji da right side the ji was among da disi ko da agbadi Dawa piara wadu, nabi disi tauku, nabi disi shi, azamu sara, kiti ibara wakata, azamu sara da, green, au red, no green zamu sara dada, red dada, nabi disi rawalu, nabi disi akwaku. دا به راخته کو دا به واپس خو کو دا به یاد سی کو دا به را دی خو دا به دی سی کو دا به زم سه واپس بر او کی جی دام ټیک شو دام ټیک شو بس په دې کې زم سره بلو او ریډ بس په موږ دا زم سره ریډ چې دی هغه دا دی دا به اوس موږ دې ستخیزو دا به موږ دې ته راوړو دا به داسې کړو به داسې کړو دا به واپس وخېژو نو زموږ سر څه دی سیکنډ پلیر څه دی هغه کمپلیټ شوي اوس په موږ راشو تړ لیټ ته په تړ لیټ تړ لیټ کې به دا موږ چې دی دا یلو برابر نو اوس موږ راشو په دې کې به اوس موږ سټار جوړو د یلو مې دسي دې سایډ ته او دې سایډ ته دې نه موږ سټار جوړو نو دا دا ګټې چې دا دا به موږ اوس دې سایډ ته خېزو دا به دې سي کو دا به دې سي دا به دې سي دا به اوس دا به دې سي دا به اوس دې سي کې موږ سټار سټار جوړو شو نو څنګه دا برابر دا سر دې چې دا برابر نو په دې کې څنګه سر چې دا د دو دا گرین ټیک ته دا ټیک ته په پسې څنګه سر چې دا ټیک نه دی نو دا څنګه سې کې دا فارمولا باندې سې کې دا دا دې سې وزن تاو دا ټیک شو دا ټیک شو دا ټیک شو دا ټیک شو نو اوس په موږ راځو د سایډونو ګټو ته